بل دا یو کمال د قران عظیم شان چې الله تعالی د دې لفظ ساتل دي. مولا چې سمرم باتور شي هر سبو کې معنا کې بغوتی وای عقیده به غلطه خوره کی خو د قران کریم په لفظ کې ګوتې نشي وال. د الله رب الجلال د دې ساتنې وعده کړی دا انا نحن نزلنا ذکرا و انا له لحافظون. قران کریم مونږ نازلو او مونږ د دې ساتون کیو. علما کرام وای چې دا ساتل د سشي دی د قران عظیم شان د الفاظو د ساتنې وعده کړی دا. قران کریم کې د ځان نه سو ګوتې نشي والې. حجاج ابن یوسف دا ډیر لوی ظالم بادشاہ و. د 1,15,000 کسان صبرن وژلي و. قران کریم ته دا زور زیرو پیخ چي دي دا حجاج ابن یوسف زمانه کې وش. علماي کیناول چې دا عجم نشي ویلې غلط قران وای نو دا ورته ولیکل زور زیرو پیش ورته وکړله. علماي کیناول انتاکیه و دروم عیسویان او انګریزان خبر شو چې حجاج بن یوسف یو ظالم بادشاہ د مسلمانانو دی. پیسی او سرو سپینی خوخ دی سڑیری ڈالی با وطور کو اسم قرآن کریم کی زور و زیر و پیخ شروع دی ورتبوائیو چه دا سی لگی لگی گوتی پکی ہوا ها چه دا سی لگ لگ تغیر پکی راش نیو وفد رو لے گا چه قرآن کریم کی سا تغیر راولا نور مقصد نو. موسیٰ علیہ السلام و خضر علیہ السلام چه کل لار انتاکیی تا دا انتاکیی چه کم دا پیونان کی دا پاروپا کی رازی نو آغی ورتوی منتم المستیارا کی فلم یدویفوهما فعبو ایدویفوهما آغوی انکارو کچ دی دوارو تم المستیار کی نو دی انگریزان وفد رو لے گا. او حجاج بن یوسف تیویل چه دا خوز منگ دنی کنو دیر کنجوسی بین شوستاسو کتاب کی او گور اخپل پیغمبران موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام و ترالی وشپیم ورنکلا روٹیم و تورنکلا منگ بتا تک کافی پیسی در کو خودم را میرا بانیو کا چه فا ابو ایو دویفو ہما دا فا ابو دا بیلند دا تکی وران کا او پاس پی دوٹی کی که دا نو دا سیولی کا چه فا اتو ایو دویفو ہما نو موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام چرالل نو کلیوالو ورته اتیان په ملمستیاو که نو بهترین روٹای وطا تیارا کرا بس دوم رو که دا ابو که دا بین دا لندنه تکی لرکا او برا ور سر دو تکی که دا بس اتو بطی جوش. حجاج بن یوسف ورتویل دیر ظالمیم دیر مسلمانان می وجلی دی سلویخ می صحابه شیدان کردی دی هر سمرم چه دا ظلم مخکری شوی دی خود دوم رو باطرو تکرنیم چه دا اللہ پا کتاب کی قلم کی اگدم گتی ہوا دا کارنشم کول. اللہ رب ذوالجلال دا دیر ساتن وعدہ کردی دی نو دا ساتن پا چا باندی کئی پا دی قرآو باندی کئی پا دی اللہ تعالی دا خلق و زڑکی دا واچائی بچے وقف کا قرآن کریم تا دا حافظ زڑکی واچائی دا دین دیر کارون دی خود در شروع کا قرآن کریم خلق و تخایا دا مدارس دا حفظ القرآن جوڑ شوی دی پا دی که خلق و تداز دکی گی تورات و انجیل شریف پا مخ دا دنیا بانی یو یو حافظ لرل دا انجیل حافظ چو عیسیٰ علیہ السلام و دا تورات حافظ چو عزیر علیہ السلام نور پا دنیا کی دا تورات حافظم نو و دا انجیل حافظم یو یو حافظ لرل نو عیسویان و یهودیان دم رحمقانو چه آغی آغا چاچه تورات پا یادو یادو عزیر علیہ السلام وی عزیر ابن اللہ وی داد اللہ تعالی زوی دے اللہ کا ولی اللہ تعالی تسنگ زوی ثابت ہوئی. ربی کریم فرمائی حدیث قدسی دی کنزل کئی ماتا دا سوک چوائی زمان زوی دے زکا چه زوی خود بی بینا پیدا کی گی او بی بینا کل زوی پیدا کی گی اگا مخی مجامعات غواری نداح مقان دے سوچو کی چه کم نسبت ماتا ہوک چه وی بدا ولی دا اللہ تعالی زوی دے وی چه دا اللہ تعالی زوی نوی نو دا توراتی سنگ پا یادو یاد کردید دا لوی کتابی دی سینا کی سنگ زی شوید. عیسیٰ علیہ السلام انجیل شریف حافظو اغتا عیسویانو دا اللہ تعالی زوی وی یا عیسیٰ علیہ السلام سورتوی الحمدللہ منگو تاس دیرو خیاریو اور دیر خا عقیدہ لرو زمانگ پہر کلی وڑو کی کور کی دا قرآن کریم حافظ موجود دے خود نبی علیہ السلام نا تر اوسا امید دے تاروز قیامت سوک بدا اللہ زوی ورطا ونوائی یو قاری تا